طالبانو ته بدخبریونه ما وایي کار او زده کړو ته د افغان ښځو نه پرېښودل به مرستې کمې او افغانستان به سقوط کړي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي وایي دغه هیواد د نړۍ په کچه لوی بشري ناورین سره مخامخ دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي استازي او د یونما مشره وایي دغه هیواد کې هغه نجونې په کورونو کې بندې دي چې غواړي ډاکترانې، سیاستوالې، پوهانې یا ژورنالیستانې شي. روزا اوتونی بیوا چهارشنبې په ورځ د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیتي شورا یوې غونډې ته وویل د طالبانو تګلارو او بندیزونو د دغو نجونو هیلې مړاوې کړې دي. نوموړي خبرداری ورکړ چې که طالبان نجونې او ښځې کار او زده کړو ته پرېنږدي دغه هیواد سقوط کوي. هغې زیاته کړه د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان په نړۍ کې د ښځو د حقونو لپاره د تر ټولو ځپونکي هیواد په توګه پاتې دی. افغانستان د ښځو او نجونو د حقونو پر سرغړونو سربیره موږ افغانستان کې د نورو بشري حقونو د نقض شاهدان هم یو. د عمومي منشي له راپور سره سم دغلته له محاکمې پرته وژنې په خپل سر د خلکو نیول کېدل، توقیف او شکنجه ترسره کېږي. دغه کړنې د حاکمو چارواکو لخوا د پخواني حکومت مقاماتو او امنیتي ځواکونو پر ضد کېږي. دا د بخښنې له فرمانه د طالبانو سرغړونه ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي روزا اتونبیوا خبرداری ورکوي چې که طالبان په افغانستان کې د ښځو له حقونو څخه سرغړونې ته دوام ورکړي ښایي له افغانستان سره مالي مرستې کمې کړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.